قولوا غلولة يا صغير، قولوا غلولة يا صغير. تارسيلي بتخيلك ناصر خان نري ولا عمران خان ولا ولي ادوان سو مبارك شاه پاکستان تاریخی صاحب انشاءاللہ دا مارے کر سر کڑے گلو ڈاکوان والی بابا چالی چور ڈاکوان و غشتے یو چل سے کڑے دا ننتا سے صاحبی دے گا چی ملکن دا پاکستان تاریخی صاحب دے ملکن خورا دا پتکی تارسل خورے دا غیر خلق دا غیر سوران ننگیرت یہ دی پہچان بریالی پاہر میدان ننگیرت یہ دی پہچان بریالی پاہر میدان عمران خان عمران خان زندہ باد عمران خان عمران خان عمران خان زندہ باد عمران خان مشرانو دنننی پر عمران تا سدور تا پتلا کی پتے علاقہ باندے بلدیات تھی او حق روایتی پاٹے چاچی دا پاکستان وسائل دا پاکستان جوڑے دو نسو روکنی دا ترو سا پوری لٹیلی دی مخصوص خاندانو دی مخصوص خلق دی اویم خفل امیدوار وردولی دا پاکستان تاریخ انصاف مرگرو انزاغ خلقو تداویم جسوں پتے غلط فہمی کیوں جی ناصر خان کمزور ایک کینڈیڈیٹ تیرا شہر ہے پملکن کی پتاسیل پٹخیل کی ناصر خان نہیں والا عمران خان والا ہوئے اور سو دیکھ لو ڈاکوان دا زدی تدا خبر کم کی کل یوزے ہے او کل ابیل یہ او کو زان نشر موئے نو ٹول پیور پچھلی کے شاہ کی مقابلوں کو او دا پکرت پہ مو کی ردام نو اسی سو کی پدے بلکی عمران خان وزیر اعظم نے کہے نو بل سڑے بے ہونے کی دایا ساتھ ہے دایا ساتھ ہے او آگر لوٹو تم دے دکھنا ویم کی دا سے پکم غلط پہ مو کی ہے دا سو سو ہے چلی عمران خان نا وام مایو سے شوئے دے دا بستا ایڈوانس مبارک شاہ پاکستان تاریخی صاحب انشاءاللہ دا مارے کر سر کڑے دا الیکشن گٹلے دے دا ملکن پخورا عمران خان جلسہ وکڑا سراج الحق صاحب مرکزی لیڈر دے دا جماعت اسلامیہ کا جلسہ وکڑا بلاول بٹو جلسہ وکڑا اور پرون ایمل خان جلسہ کڑے دا آخر جلسے تھا صبح کتلی پا میڈیا بان دا طول جلسے جرا غنڈ گئے دے عمران خان دے جلسے لسم ہی سم نوا اپل اور اس پشاٹ نوٹس بندے خان سے کال اور کو اسلام آباد تدر آتر اور زدر تال فن ویم جما بخپل چون کی ما دا خان سے لاہور جلسولم تلیما دا پینڈے اسلام آباد جلسولم تلیما خدا کم تاریخی جلسے چھے پل اور اس پپریڈ گراؤنڈ کی شہیدان دا پاکستان دا تاریخ رسول نے لوئے جلسہ وا بیاد آگے پا مقابل لکے پر ان اگر غلو ڈاکوان والی بابا چالیس چور ڈاکوان و غشتے یو جلسے کڑی دا انشاءاللہ دا پاکستان تاریخ انصاف مقابلہ دے اچھا سر نشتا ننتا سے صاحبی دے گا چی ملکن دا پاکستان تاریخ انصاف دے اور دا قائد عمران خان دے انشاءاللہ انشاءاللہ پہ 31 مارچ شبہ خام تیارے لگی نملکن تارا درگے درے موائے سی دنبا پاکستان تارے کی انصاف کے دی اور عمران خان تو انشاءاللہ کے اس کو در پاکستان تارے کی انصاف ددے زوانانو دڑا شکریہ ادا کو دخبر قائدی رو شکریہ ادا کو سیما ہن تے وطناور کرتے یو تو نلو ایسی مواری رکھے دا انشاءاللہ دا ملکت پخورا دا تانسید پتخیلی پخور کو ایتا ثابتو سیدا ملکت خورا دا پتخیلی تانسید خورے دا غیر خلق دا غیر سوران دا پاکستان تا ایک انصاف سر بھئی انشاءاللہ دا ایک تانسید
پاکستان تر کی سو کې دي دا په نوم دې تر څو نی ورکې غلطیا دې ورکې دا په زندګۍ کې نه ورکې پرې دا واورې پرې زمالونو پر خپل نه نیال دې ترولانې ترونا د چرچ سونو رشتي دران دي ټول ټوتا وګر دې کور پر کور وګر دې ټول ټو وای چې دا دې په حق کې اون ورکې زمون ناصر رول او چې کم زمون کې دې دې یوت دې اومندا چکم دے لمنگا کے سان میں جنرل نے دا کامیاب کئی اور دا تو ہو گئی انشاءاللہ زمون دا دیتا سین عمران خان نور کو اور تاز اتر امیتا ہوا کرا چی انشاءاللہ دا ناصر خان بتا سیٹ گٹی اور دا بمنگا عمران خان نور کو اور تاز اتر امیتا ہوا کرا